الحمد لله الفتاح المنان ذي الطول والفضل والإحسان الذي من علينا بالإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان ومحى بحبيبه عبده ورسوله محمد عبادة الأوطان وخصه بالمعجزة والسنن المستمرة على تعاقب الأزمان صلى الله عليه وعلى سائر النبيين وآل كل ما اختلف الملوان أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام يهدم ما كان قبله وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي عند قبري سمعته ومن صلى علي نائيا أبلغته إمام الأنبياء بلا اختلاف وتاج الأسفياء بالاختلال وختم الرسل بالصدر المعلى نبي هاشمي ذي جمال وما القرآن مخلوقا تعالى كلام الرب عن جنس المقال أحب الصالحين ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا وقال تعالى في كلامه المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زما عزت مندو اللہ جل شانہ او تا ستا مزیدار دین اسلام را نصیب کڑے او دغ اسلام با زمان او استاس دا پارا پا آخرت کی دا نجات ذریعے جوڑی عزت مندو اسلام داد اللہ رب العالمین یو محبوب دین دی او دا اللہ جل شانہ پا نزبان دی خوخ او قبول شوی دین دا دین اسلام دی آدم علیہ الصلوۃ والسلام دا وقت مرا واقلا تر دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دور پوری سمر دینوں چی تیر شوی دی دا غیٹو لوگ تیر شوی دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا چکم دین اللہ جل شانہ ورکو دا غی وقت نتیری درکی دی تر دا قیامت دا ورز پوری بدا دی وقت جاری او ساری وی تر دی چکل قیامت اللہ رب العالمین راولی دا دین اسلام اغا وقت کی خطر شد او دا دین اسلام دا اللہ جل شانہ دا طرفنا صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا ملو شویدی دی نور و پیغمبران تا چکم دینونا ملو شویدی آغا دینونا آغا یہودیتو لکم موسیٰ علیہ السلام تا عیسیٰ علیہ السلام تا عیسائیتو او نبی علیہ السلام تا دین اسلام ملو دی اگرچہ دا ٹول و پیغمبران دا عقیدی پلیہ سرا مشترکا یو عقید را ٹول دا یو اللہ رب العالمین پیغمبران او مقرب او نیکان خلق دی لیکن دا اللہ جل شانہ دا طرفنا ہر پیغمبر تا چکم سے ملو دی ہر پیغمبر ذمہ داری سر تا رسول دا اخیرانی پیغمبر زمان و استاسو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کلچے پروس کی دہریان پیدا شو نپدغا وقت کی تمام دینن والا پا مصر کی یو مشترکہ اجلاس ہو دہری آغا چاہتا ہوئی چاہتا دا سر خدین نمن آوی دا دنیا دا نظام دا پخپل چلی
لیکن ان سبا اکثر انگریزان ان دہریان جانتا اگر چی وی یہودیان یا عیسیان کرسچن جانتا ہوئی حقیقت کی دادا سرخ دے نمونا ما یو شاگر دی مات تقوز کو جرمنی کی میں دوازے کے دی خلق و انگریزان و عقیدہ سر شکل ہوئی وی دادیزی دی خلق و عقیدہ دارا چی اللہ مکی او لیکن نعوذ باللہ نعوذ باللہ اگر وفات شوی دی اس خودے نشتا اس دا ٹون نظام پخپل چلی ناگر چی دا نم پلی حاصر ویدا کرسچن دی خود سر خودے منی نچا خودے شتا خودے نشتا نو کل چی دا دہریان پرس کی پیدا شد دہریان کمیونست او دا افغانان ملگری و تا خلقیانو دا چی کل پیدا شد نو پا مصر کی تمام دینن اغا خلقو چی طول اللہ منی یہودیان دی عیسیان دی مسلمانان دی دی طول مشترکا یو اجلاسو کو چی دا دی خلقو دا مخنوی دا پاری و طریقے کار پکار دا زکر دا خلق و دا خدای دا وجود نا انکار کی دا دی خلق و نقصان دیر زیاد دی دا سر خدای نمانی مشترک اجلاس شروع دی خبری چلی دی اخیر پکی مشورہ پا دی باندی راغ لچی من دا خل مجلس شروع کون و زمان با یو مشر دا دی مجلس مقرر شی چگا کم از کم منگ اوتاسو سہدایات فرمائیو دا غفا رہنمائی کی منگ اوتاسو دا دی دہریان دا مقابلی دا پارا سمجھ برو کچھ سبکور گواری دا لال لشانہو دا دن طریقی سر دا دن دعوت بس طریقی سر چلو یو سڑی پا دی مجلس کی امیر مقرر شد دا مجلس صدر چکم مقرر شد صدر سے پتے چتا سمات اختیار دا مجلس راک او دا من کسات دا مشورو دا اجلاس دا دی دی چند دا حریان و مقابلہ او دا دی مخنیوی بسنگ کو نن دا ٹولن اول دا ما زین کی اسو خبری دی چی دا ٹولن اول من پاغیبان اتفاق راولو نو من ببیا کامیابی گورن کامیابی دی نشو زکر چی دا من کستاسو اللہ یو دی او دیرون زمان دا ٹول مختلف دی چکم وقت پوری منگ پس خبرو با اتفاق نوی کری اگه وقت پوری منگ پل منگ کی اتفاق نو چرا وستی لکه زمانگ استاز پل منگ کی جوڑ نرادی اختلافی نو منگ با دا پل مقابل مقابل سنگ کن سلور سوالات دا طول اول سوال زمان زین کی داد چی اللہ جل شانہو یو ذات دا اللہ جل شانہو دا طرفنا دا آدم علیہ السلام نا تر دا عیسیٰ علیہ السلام پوری چکل پیغمبران ناغلی دی ناغد خپل خپل کلی پیغمبران جوڑ شوی دی دا غیر مجبوری داوا چا غوق که دا میڈیا دور نو دا سرابطی تعلقات نو دا یو کلی پیغمبر با یو دا بل کلی با بل پیغمبر دا بل کلی بلی دا پیغمبر اوز دا سی پیغمبرانو کی یو پیغمبر دا سی اخائی چاگو ویری چیزی دا دی طول خلق پیغمبری نو منگ با دا غبیا مرگی تیا اکو پا دی وجا چیزا منگ استاسو با دا غیو پیغمبر سر اتفاق آزی یہودیان نے تپوسو یہودیان نے وینا زمان پیغمبر دا اعلان ندکڑی چیزی دا طول خلق پیغمبری زمان پیغمبر صرف دا بن اسرائیل پیغمبر موسیٰ علیہ السلام عیسیان نے تپوس کی عیسیان نے زمان پیغمبرم اعلان صرف دا کردی دی چیز استاسو دا بن اسرائیل و پیغمبری تردی حدا پوری چیو سڑی بدر بن اسرائیل ننو دا غب پیغمبری اغیطا لازم و ضروری نو لیکن صرف دا بن اسرائیل و پیغمبر پدی کی بیا مسلمان عالم پاسی دا وی زمان گا پیغمبر دا اعلان کردی دی چیزا دا طول دنیا پیغمبریم تر دا قیامت دا ورد پوری بل پیغمبر ما نرست و نرازی سمر انسانان دی دا غیر طول دا پار زب پوری او دا قرآن کریم آیت کریمی ہوئی قل یا ایوہ الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا اے خلقو جستاسو دا طول پیغمبریم پا دیجئے کی دا نبی علیہ السلام دا عالمگیر نبوت دا پار دلیل دی عالم دی مسلمان دا قرآن کریم آیت پیش کو چی دا قیامت دا ورج پوری بل پیغمبر نشتا یواز زمان نبی علیہ السلام دا اعلان دا قرآن مجید کی بیان دی نبی علیہ السلام نبوت
د نور پیغمبرانو د نبوت مبارک داسې مثال لري لکه د ډیوی او د نور ڈیو چند دا دا یو کور دا یو کوٹی کار کر یا یو بلک چین دا یو کور کار کر او نور چینی ننور دا ٹول انسانیت دا پارا کار کر دا ٹول دنیا یا سپگمی دا دا ٹول دنیا کار کر نچے کل نور راشی سپگمی راشی ندا دی پا موجود کیا کی دا بلی رنا ضرورت بیا نپاتی کی یا لکوت نور کارک سو نکر ڈیو بیا غر رنا نکی ڈیو شتا مزیدار لگی دل دل لیکن رنا نکی نو دا نور پیغمبرانو دینو نو مثال پشان دا ڈیوی ڈیو لگی دل دا خپل کار کئی لگا تیار دا لگی تیاری پا دوران کی ڈیوم کار کئی کچھ کل تیار ڈیو لگی دل نور رخ کار شی نو بیا دا دی ڈیوی کار ختم شو دا ویل شی دا ڈیو دا دا رنا کئی لیکن دا دی کار ختم شو ضرورت دی رشتا نو دا نبی علیہ السلام دین دا دی مثال پشان دا نور دی چه نور راغی دا دی تو لوٹی وو مثال ختم شو دا دی ضرورت نشتی صدر دا مجلس میں سلا اکڑا چه پا دی باب کی دا مسلمان عالم خبر رشتیا دا او منگ تاسو با صرف دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تابداری کو علا بزم اوستاس اتفاق رازی ورنک منگ تاسو دا غط تابداری انکڑا منگ تاسو رو دا خلق مسلمانان شرکت نشکولی جگہ چدا خو بن اسرائیل ندیکھا موسیٰ علیہ السلام دا بن اسرائیلو عیسیٰ علیہ السلام دا بن اسرائیلو او نبی علیہ السلام دا طول دا پارا نزمنگ اوستاسو دا طول اولنی اتفاق رازی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا دین با دویم سوال زمان پا زیان کے داد آدم علیہ السلام دا وقت رواق تردنن وزی پوری سمر پیغمبران چی تیر شوی دی اگر طول تا اللہ معجزی ورکڑی بلی چاہتا یو قسم معجزہ چاہتا بل قسم جاکہ خام خاند دلائل و ضرورت تھی او نن سبا خلق خدا سری چی تعلیم یافتری دلیل وانی چی او خبر و توکن و تبوی چی دلیل لا تا پیش کر نکہ بالفرد منگ دی دہریان سر مقابلک یا زمان نزمان پا دین بعد سوک دلیل او گوانی نمانگ تخبہ دلیل ضرورت بھی نہر پیغمبر تا اللہ معجزی ورکڑی بھی دا غیر معجزو دا پار زمان سر و زمان زیر کے دا سوال لی چی دا سے کم یو پیغمبر دی چی دا غیر معجزہ او دلیل ترنن وجہ پوری باقی پاتی صدر دا مجلس سوالو یہودیان پا دیدے کی لا جواب شو ذکر موسیٰ علیہ السلام معجزہ حمسا معجزہ و لیکن دا موسیٰ علیہ السلام پا وقت کی ورست نو دا موسیٰ علیہ السلام معجزہ دا اللہ سرنا اور روشنی و لیکن دا موسیٰ علیہ السلام پا دور کی و کچھ اغا وفات چو معجزہ رست بیانی دیشی چھتا معجزہ و لیکن چاہتے خودی نشی دا عیسیٰ علیہ السلام معجزہ و منی جوندی کول لیکن چی عیسیٰ علیہ السلام اسمان تللو بیانو نشی لیکن دا خودی نشی چی دا دی عیسیٰ علیہ السلام معجزہ دا یا نور گرن معجزہ دی عیسیٰ علیہ السلام یا دا نور پیغمبران مسلمان عالم پدیجہ کی بیا پاسے قرآن و مجید علاس کے بلے ہوئے چی دا زمان دا پیغمبر معجزہ وا اسم معجزہ دا او دا قیامت دا رج پر بدا معجزہ وی او بیا دا قرآن کریم دری چلن جنے بیان کریں چی زمان دا پیغمبر دا سی معجزہ دا چی او وقتی کم چیلنج ورکڑی دی تر دا قیامت دورا جو پر ٹول کافران اسا پوری داغی جواب لانشی کولی معجزہ سوی دا خلق دا عاجزہ کی دو دا اہل باطل دا مقابل دا اللہ جواب کی دو دا پار دلیل قرآن کریم چی اللہ دری چیلنجون ورکی اہل باطل کفار کرو اول چلنج ورکی قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا قد دنیا انسانان او پیریان طول راجمشی تاسو طول راجمشی دا قران کریم پشان یو کتاب رو اول اعلان او چلنج نو چې دا قران پشان کتاب رو کافران دا غین لا جواب شو دا قرآن پشان کتاب جو نکلی شو اگرچہ کافران لعربی ورد دا عربو خود تکڑ تکڑو پا عربے کے لیکن دا قرآن مقابلے او نکلی شو
بیا دیم چیلنج اللہ قرآن کریم نے کافران تدبیم مرکا ام یقولون افترا قل فاتو بعشر سور مثله مفتریات ودعو من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین زید ٹھول قرآن مثل نشی روڑی خدا قرآن کریم دا لس سورتون پشان لس سورتون روڑی کافران پا دیکیم لا جواب شو دا قرآن کریم دا لس سورتون پشان سورتون لس جو نکڑی شو بیا اللہ پاک دریم چلن جو رکی چھ زی تاسو لسم نشی روڑی یو سورت خو روڑی ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتو بسورت من مثلہ وادعو شہداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین اے کافران پول راجہ مشی او دا قرآن دا یو ورکوٹی انتی سورتم را سورت خو روڑی دا زمان دا قرآن دا نبی علیہ السلام دا دور نچیلن تر نن وجہ پوری موجود دی دا زمان دا پیغمبر معجزہ دا او دا پیغمبر اغا معجزہ نن پورشتا پدیجے کی ہم صدر سے پیسلو کرا چی دا مسلمانان دا خبر رشتیا دا پدی قرآن بانے که زمان اتفاق راشی من مقابلہ کولشو ورنہ دا حریان مقابلہ من پبل کتاب اتفاق سر نشو کولشو لیکن معجزہ شتا نو دا نبی علیہ السلام معجزہ قرآن شتا دا نور پیغمبران معجزی اغا بیانو لشی لیکن خودی نشی چی دا معجزہ را دا دائمی معجزہ دا قیامت قوری دا صرف قرآن دی دریم سوال زمان پا ذہن کے دا دی چی ہر پیغمبر خپل سے تعلیمات دا خپل زندگی سے عبادات اس احمالیو چی امتیان تبیوی دا سکتاوی خپل بیم کول خلق تبیم بی اس اغا پیغمبر اخائی تاسو اتفاق بگو چی دا اغا پیغمبر کول تعلیمات محفوظ بی چو سی او سڑی تا منگوی تندہری اسلام روڑا او اسلام روڑی او منگ اغتا یو طریقہ خود عبادت او خیو کرنے چھتا وہ سکے یہودیان پدیدے کی بیا لا جواب شو ذکر دا موسیٰ علیہ السلام و سلام دا عبادت ذکر نشتا چاگب عبادت کی سکول موسیٰ علیہ السلام و منس کی سوی دا ذکر نشتا موسیٰ علیہ السلام و سلام و سجدہ کی سوی دا دی ذکر نشتا چی سجدہ کی بے کمی دعا گانی بے لی کم تسبیحات بے بے کم اذکار بے بے دا غی ذکر نشتا خد عیسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام بدا اللہ عبادات کل وہ سنگ بے کل دا دی پتہ نشتا عیسیٰ علیہ السلام با سجدہ کی سوی دا غی پتہ نلگی عیسیٰ علیہ السلام با مانزہ کی رکو کولا نبے کولا دا غی پتہ نلگی نوچی و سڑی تمنگوی چی اسلام تراشا دہریت پریگ دا او غوی سے عیسائی کی گم او زبا غم سکوما نو منگ اغتا نشو میری چی منز با تسنگا کیا دکتا عیسیٰ علیہ السلام دا دین عبادات کو محفوظ ندی دا غی وجہ سلا دا یہودیان چی کم کتاب دی تورا پاگی کی ردو بدل شوی اگی کی تحریف شوی اس تورات پا اصلی شکل کی نشتا انجیل پا اصلی شکل کی نشتا نو دا موسیٰ علیہ السلام کتاب تورات اصلی شکل کے نہ ملاوی عیسیٰ علیہ السلام کتاب اصلی شکل کے نہ ملاوی نو تو بچاتا سنگ ہوئے چیزا منگ موسیٰ علیہ السلام با عبادت دا سکو عیسیٰ علیہ السلام با عبادت دا سکو مسلمان عالم پاسے زمان پیغمبر چیز گڑی دی دا پیدائش نواغلا تر دا وفات پوری مکمل محفوظ دی عبادات اخلاقیات معاملات
خبره اتري چې څو عادت اغم محفوظ دي. نبی علیہ الصلات والسلام بسنګ کې ناستو اغم محفوظ دي. نبی علیہ السلام بسجده کې سوي اغم محفوظ تا. نبی علیہ الصلات والسلام بسنګ ګرځیدو اغم محفوظ دي. نبی علیہ السلام په جنازه څنګه کولا اغم محفوظ دي. نبی علیہ السلام په سملاسته څنګه اغم محفوظ دي. صدر د مجلس مطالبه کې چستا صدا عبادات د پسکه محفوظ دي. نبی علیہ السلام دي آیا نبی علیہ الصلات والسلام لیکلی دي چې زدا سکم آیا نبی علیہ الصلات والسلام لیکلی او خی مسلمان عالم وی زمون نبی کریم صلی الله علیه وسلم اغه امیو اغه لیکل نو ورته اغه ندی لیکلی خانو شاگردانو لیکلی دي نه شاگردان چیو صحابه کرام اغی په دنیا کې اسلام نافذ کو اغی هم دې توزګار نو چې اغی قران لیکلی یا احادیث لیکلی داسې ترتیب سره د نبی علیہ السلام د ژوندګۍ کوم اعمال دي اغه دې لیکلی دي نه دي لیکلی خنو چا لیکلی دي د دې صحابه کرامو شاګردانو او د شاګردانو شاګردانو اغی د نبی علیہ السلام تمام تعلیمات محفوظ کړی دي د اول نواله تر اخره پورې اغه محفوظ شکل کې اوس ملاويږي او دا غینه یو نمونه امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه دی ته صحابه شاگرد دی نبی علیہ الصلات والسلام ته زندگی تمام اعمال سنت فرض واجب مستحب یا د مانځک کوم احکامات دی هغه ټول امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه لیکلی دی. نبی علیہ الصلات والسلام ته زندگی تمام اعمال تمام عبادات دا محفوظ دي نو کې یو سړی ته موږ دعوت ورکو چې ته د حریت پریږده اسلام ته راشه نو موږ هغه ته د اسلام عبادات ښودلی شو چې نبی علیہ الصلات والسلام په دې طریقې عبادات کړي دي تم داسې په کامیابۍ لار داده. صدر د مجلس په دې ځای کې فیصله وکړه چې د مسلمان عالم دا خبره رښتونې ده ځکه یهودیان هم لا جواب شو عیسایان هم لا جواب شو او مسلمانان د خپل پیغمبر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عباداتو د پاره یو نمونه وښودله چې زموږ د نبی علیه السلام تمام عبادات محفوظ دي. څلورم سوال مې ذهن کې دا دی چې اوس خو منګو تاسو اتفاق کو اوس یره دادا چې د دې پیغمبر نه رسو بل پیغمبر راتلو والاشتو کې نشته اسې نه موږ دې خلکو ته چې د یو الله ومني او پیغمبر ومني او د دې پیغمبر نه رسو بل راتلو والا سړی وي نو بیا به بل پیغمبر وي چې زما ومني نو بیا به موږ سکو لکه یو سړی د دهریت نه وروړي اسلام ته راځي او هغه ته موږ وایو چې د موسی علیه السلام ومنه او د موسی علیه السلام نه وروسته خو بل پیغمبر عیسی علیه السلام راغلی دی هغه وایي چې زما ومنه د هغه نه وروسته نبی علیه السلام راغلی دی هغه وایي چې زما ومنه نو دهری به په کومې طریقې سره ایمان راوړي په کوم پیغمبر د کوم پیغمبر تعلیمات به مني نو زما ذهن کې دا سوال دی چې هغه پیغمبر تاسو وښایي چې هغه د اعلان کړي چې زما دین اخیرنی زما او مسائل دا اخیرنی او زمان چې کوم نبوت دی دا اخیرنی دی دا قیامت دا ورځ پورې په دې عمل کوي زمان رسو بل پیغمبر راته واله نشته. یهودیان عالم په دې ځای کې لا جواب شو ځکه موسی علیه السلام خدا اعلان نه کړ عیسی علیه الصلات والسلام داغه د مذهب خلق لا جواب شو ځکه عیسی علیه السلام خدا اعلان نه کړی چې دا خیرنه پیغمبر باندې رسو بل ناراضی دا اعلان نه کړی. ها مسلمانانو عالم بیا پاسې دو هغه اعلان کو چې زمون نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل باندې هم او الله رب العالمین چې هغه لکم کتاب ورکړی دی هغه کې هم الله پاک دا اعلان کړی دی چې دا پیغمبر اخیرنه دی او د دن رسو بل پیغمبر راتلو والا نشته. او مسلمان عالم دا قرآن کریم آیت ہوئی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ و خاتم النبی نبی علیہ السلام سلام دا ٹول پیغمبران اخیرنی پیغمبر دی دا زمان دا پیغمبر اعلان دی. او نبی علیہ السلام پر طلبا نے فرمائی سیکون فی امتی کذابون ثلاثون کلهم یزعم انہو نبی و انا خاتم النبیین لا نبی بعدی او کما قال نبی علیہ السلام په خپل اعلان کړی دی چې زه اخیرا نه پیغمبر یم او زمان رسو بل پیغمبر راتلو والا نشته. په دې ځای کې صدر د مجلس په فیصله وکړه چې په دې میدان کې که زموږ استاد اتفاق راشي صرف په دین اسلام
یہودیت عیسائیت نہ صرف قرآن و مجید اتفاق راشی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندھ راشی او بخت میں نبوت باندھ راشی الگ دہریان مقابلہ اکڑی شو او گدی والی تاس اتفاق نہ کوئی مجلس زمن او استاس و نن پہ اختلاف سر بدل لے کہ چھے اتفاق ال راضی چھے یہودیانم نبی علیہ السلام امنی عیسائیانم امنی تو دہریان مقابلہ باسان شی یو سری تا منگوی دہریت پریک دا نو منگو تا یو دین خواہی او کنا یہودیان و تا یہودیت خی عیسائیان و تا عیسائیت خی نو منگ اغت دین اسلام سنگو بیا اتفاق سا خواہیو بیا اختلاف راغی نو دہریت نڑی پری خودو تا نتیاری پدی مجلس کی پدی سلور سی جنو باندی اتفاق را نگی مجلس باغذی باندی گٹ ورشو دا زمان دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آغا دن دی چی تر قیامت تو رج پوری آخیرہ نی پیغمبر زمان نبی علیہ السلام دی دا زمان ایمان دی نبی علیہ السلام دا دور نا تر دنن وجہ پوری دا سی دجالان کا زبان پیدا کی گی او یو ویز پیغمبر ویم بل ویز پیغمبر ویم لیکن نبی علیہ السلام اعلان خپلہ کردی چی زمان نروس پا بل پیغمبر رات لو والا نشتا او دا گورزین کی یاد ساتھی دا عام کافر او دا مدعی دا نبوت او دا غد ملگرو حکم جدا دی یو سری عیسائی دی دام کافر دی یو سری ہندو دی دام کافر دی او یو سری قادیانی دی دام کافر دی یہودی زانت یہودی وی مسلمان نوی عیسائی زانت عیسائی وی زانت مسلمان نوی ہندو زانت ہندو وی زانت مسلمان نوی قادیانی وی زم مسلمانیم او تاس مسلمانان نوی کہ تاسو ما پیغمبر نہ منو نہ مونږی ته خپل شکل ترې وګوره کته پیغمبر ته ولې تیر کې مړ کېږي ته پیغمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام اخیراً پیغمبر دا غن نو سبل هیڅ قسم پیغمبر راتلو و نه نشتا نن سواله کې فضا خراب ده ماحول خراب ده خصوصا په تمام دنیا کې نن د اسلام او دا دین او دا صحابه کرام دا دفاع که اون کو خلق باره باندیزم که تنگ دا تست پتر دا نن نصور از اولان دی پا کراچه کی اولوی عالم چه شهید شو حضرت مولانا ڈاکٹر محمد عادل سیب رحمت اللہ علی دا ولی شهید شو دا خو چا تکنزل نو کرد دا خو سقتل نو کرد چا سره خود دنیا دشمنی نو صرف خبر دعوی چی زمان وطن اسلامی دی پا دی که دن نبی علیہ السلام عزت دا صحابه کرام عزت دی برقرار پاتی شد وجہ دعوی نن منگ اوتاسو سر دا خپل دین غم نشتا نن منگ اوتاسو سر دا دین قدر نشتا زان کی لگ دا دین قدر پیدا کو دی دین سر خپل زڑا او ایمان ایمانی طاقت مضبوط کو دین سر دماغ لگ مانو سکو نن منگ اوتا سا دے یہودیان نا متاثر ہے عیسیان نا متاثر ہے تا تپوز دے کچھ یہودی دا موسیٰ علیہ السلام گستاخی برداشت کئی نا برداشت کئی گوری دا آگئی قانون دے چھ دا موسیٰ علیہ السلام گستاخی چاوکڑا دا آگئی سزا با قتلی عیسیان دے عیسیٰ علیہ السلام گستاخی نا برداشت کئی چھ چاوکڑا دا آگئی سزا با قتلی او زما استاد پیغمبر بی عزتی اگی خپل سعادت او خوشحالی گنی دامی تاست پتی یو سڑی دا خپل مشر بی عزتی نہ برداشت کی سوا دا مسلمان دی مسلمان برداشت کی مسلمان تو ہے کہ استاد جماعت عالم دی طور پس خبر ہے کہ بالکل ہی کئی استاد مسلمان چی کم عالم دی داغ غیبت کے بالکل ہی کئی عیسائی نہ تپوز کے چیتا دا خپل مشر بی عزتی برداشت کی خبر ہے پس کے اغنی کی ستی او سچا کافر دی چی دا سر خدے نہ منی چیز آگر نا تفوز کی چیز اخپل دا عبادت خانی دا مشر عزت کے کہ نکے بی عزتی برداشت کے غیبت کے نکے زمان مسلمان پا ذرکی دا دین قدر نشتا عالم پس زمان غیبت کے گی منگ ذرکی پروان رازی چیز دا ولی کی عالم قتل کی گی زمان پس درگو کی اوخ کن رازی چیز دا دی عالم قصر بسو او کل کل پا کلا دام وایو چیز دا عالم سم دیو دا بل عالم بدل دی علکہ عالم کو یو عالم دینو عالم چاہتا ہوئی چھے چالا قرآن ورزی عالم چاہتا ہوئی چھے چالا پیغمبر علیہ السلام حدیث ورزی عالم چاہتا ہوئی چھے سوکتا اللہ دا پیغمبر منی نو دیکھے داشتا چھے یو پکی بل منی و بل پکی علیکہ عالمان پول یو شان عالمان دی چرتم عالم پسی خبر مکوا او داگواری مسئلہ ہو رہی
کم سړی چې علماء پس خبرې کوي د دماغ په قبر کې د قبلین اړول شي نن سبا من کو کنه کو فرقم پک ګور ځان پی کو کم اس کم د مرګ د جون هیڅ پته نه لګي سړی کله روان دی او کم اس کم چې د ایمان په ځان سره یو سو کنه عملونه مې صفر دي عملونه زمون ډیر زیات کمزوري دي او کم اس کم ایمان او عقیده کله کو ساتو عالمانو پس خبرې نه کو کم سړی چې عالم پس خبرې کوي هغه سره خپل تعلق ختم کو چې سبا زمو استاکل نه کی ته زما د دین خادمانو پس خبرې کې زستا مرګ تیا نشم کول تاسو دا نه ویما دا ګور د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشادات دي نبی علیہ السلام فرمایي اکرم العلماء دا علماء عزت کوي فان من اکرمهم فقد اکرمنی چا چې دا علماء عزت کو دا سه شو چې دا زما عزت کو و من اکرمنی فقد اکرم الله او چا چې زما عزت کو دا سه شو چې دا الله عزت کو نو چې دا الله عزت کې دا پیغمبر عزت کې دا عالم بکې کنه بکې او دغه عالمان من او تاسو د عقیده بیانې دا عالمان زمون او تاسو د عقیده د پاره سوچونه فکرونه کوي چې د مسلمانان ایمان بچي د مسلمانان عزت بچي نن زمون او تاسو په دې وطن کې د صحابه ګستاخی خل عام کیږي څوک سویل شي یو سړی خو دې سووي ته نن وای سبب دغه تپروت سویل شي د پیغمبر بی عزتی چې څوک کی هغه ډایرکټ د امریکای ویزه ورکي راځه کنه مفت کې بدل خاندان ور بوزم خرچم دین راځي انعامات هم درکم او نشنل ټیم دل خپل وطن درکم راځه ته دمت زمونږ د وطن قومیت حاصل کړه تا د پیغمبر بی عزتی اغه ځان د پاره احساس کړي زمونږ استاد خپل پیغمبر سره مینا پکار صحابو سره مینا پکار دا چې څوک د صحابو عزت کوي دا غي قدر پکار دي او چې څوک د صحابو او د دین به ادبي به عزت کوي هغه سره تعلقات کم از کم ختم کړي زمنګا په دې وطن کې سالانه د ختم نبوت او اجتماع کې عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت چې زمونږ په دې وطن کې قادیانه چرتم سر اوچتای دغه عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت ملګری را پاسی او دغه سرخ ته کوي حکومتي امن طریقې سره هغه ته لار برابرۍ او زمونږ په دې وطن کې یو ډیر وخت د خدمت روان دي دغه د اهتمام را روان ده د زیارت پرز باندې بشورو کیږي جمعرات جمعہ جمعہ پر بیا مازیګر دعا وی نو کوم ملګرو ته الله پاک توفیق ورکړي وی دا اجتماع چې کی دا په چناب نگر کې مرزا غلام احمد قادیانی زنديق چې کوم دې کې مړو دا د غکلی سره خوا کې اجتماع کیږي نو کوم ملګرو ته الله پاک توفیق ورکړي په دې اجتماع کې کم از کم شرکت وکړو د خپل عقیدین ځان خبر کو آیا زمون د عقیده داسې کمزور ده چې موږ د خپل عقیدین نه خبر یو خپل ایمانونه خپل عقیدې کلک کو کوم ملګری دغه اجتماع ته تل غواړي د جمعرات پرد باندې شروع کیږي جمعرات او جمعې پرد بیا مازیګر ختمیږي کوم ملګری دې اجتماعات کې شرکت کو د نبی علیه الصلاۃ والسلام د عزت په حواله سره الله پاک دې موږ تاسو سره عمل کول توفیق راکړي الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين الله پاک من كل تفق فلا عقيده باندې استقامت نصیب کی الله پاک من د هر گمراهه نه اوساتي الله پاک زموږ د دین اسلام سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د صحابه کرام سره د نیکانو خلق سره مینا او محبت نصیب کا الله پاک من د نیکانو خلق د صحابه کرام د بی ادب او د گستاخین اوساتا الله پاک زموږ په زړونو کې د دین اسلام قدر او اهمیت او د دې مینا محبت واچو الله پاک مونږ ټول ته په عقیدت اهل سنت والجماعه علماء دیوبند مذهب حنفی باندې استقامت نصیب کا د هر گمراهی بی دینه پریشانی مصیبت امتحان بی حیاه نه مونږ ټول ساته زمونږ په مسجد باندې کار روان دي ډیر ملګری په خدمت کې چندی ورکی الله پاک زمونږ د مسجد په خوشاله سر اختتام ته ورسوه سمره ملګری په دغه جماعت په تعمیر کې خدمت کې وخت وخت باندې مسلمانان رونه پاکی چاندیم کئی خدمتونم کئی اللہ پاک دو دنیا و دو آخرت کو شالی نصیب کا زندگو کی عمرون کی رزق کی مال اولاد کی خیر او برکت تو آچوا اللہ زمان در طول بیماران رو جوڑ کا سمر مسلمانان چی تر اوسا وفات چوی دی اللہ در طول بخنو کا من پدی مجلس کی باز ملگر در نور محلون منزل دل ترازی اللہ پاک زمان در طول ملگر قدمونا دنے کے پتل کی واچوا اللہ پاک من طول تا پدی اقبل ایمان عقیدہ استقامت نصیب کا زمان پدی وطن کے اللہ پاک امن را و
راولا د قران او د سنت نظام راولا گستاخان د صحابه کرام او د نبی علیہ الصلات والسلام د ابرها او د فرعون پشان پمخ د زمکا د عبرت نشان جوړ کا د تمام انسانیت د پاره د عبرت نشان جوړ کا الله پاک سو کم زم پری وطن کې لګیا دي خصوصا د صحابه کرام گستاخان لګیا دي وخت وخت باندې زمنګ د علماء کرام او د نیکانو خلکو په خلاف باندې سازشونه تیاری الله پاک هدایت نصیب کا او هدایت کی قسمت کینی الله پاک دمخ دزمه کینی رکا الله پاک زمنګ د دی دین او د دی وطن حفاظت وکا دشمنان ذلیل او رسوا کا صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی صحابه اجمعین برحمتک یا رحمت.